د پروګرام اختتامي لمحات یو ځل بیا ټولو ته عاجزانه خاص ټول چې انتهایی د ادب مظاهره وکړي ختمانه وکړي د هغې نه بعد دستاربندي او د دستاربندۍ نه پس بیا اجتماعي دعا صاحب مبارکۍ نو د دغه ټولو خبرو نه وړاندې زه خاص خپل مرشد مبارک چې هغې د درود پاک او د قرآن عظیم شان په فضیلت باندې موږ ته قال الله تعالی رسول الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى الحمد لله حمد الشاكرين ونؤمن به ايمانا المؤمنين ونقر بوحدانيته اقرار الصادقين والصلاة والسلام على حبيبه رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم على النبي الأمين اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعبرته بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد سابقا نوره وآخرا ظهوره ورحمة للعالمين وجوده وبارك وسلم عزتمند حاضرين أو أويدنكم دا الله جل شانه فضل وإحسان دا قرآن عظيم الشان دا ختم دا قريب دا حفظ القرآن دا نازلي دا قرآن مجيد او دا درود شريف دا مبارک سلسلی او مبارک تقریب دی تاسو دا حاجد و شیروان سے دا غیر تفصیل بیان کی تقریبا انزکا لمخ کی یو سلسله دا درود شریف شروع شویوا الحمدللہ و شکر للہ آغا پیغام دا درود شریف دا دنیا مختلف و ظاہر دا اللہ تعالی رسول دے او بدغا قافلہ دا درود شریف کی زنانا و نارینا و لاکان معشمان دا دینی مدرسو طلباء و علماء و مدرسین او دا سکولونو دا کالجونو دا یونیورسٹو طالبان و طالبات او دا مختلفو کاروبارو خلق اغی الحمدللہ بدغا سلسلہ درود شریف کی شامل دی
فلما نظر بیا ورسره کې خبرل مشورې بیا ورسره کولې خپل جرګو کې بابا مبارک دې شاملولو خو چې کله حضور پاک صلی الله علیه وسلم مبارک دې د خپل نبوت اعلان چې یا ایها الناس انی رسول الله الیکم جميعا اے خلق الله تعالی رسول یم تاسو ټول لپاره الله تعالی راغلی ما هغه خلک چې هغه ورته صادق بجلا رښتونه دي او دا امانتدار دي هغه خلک دشمنان او دشمنی د هغې دې حد ته ورسېده چې هغه کفار باقاعده یو اجلاس وکړو په دارو الندوه کې د دې زمانې په اصطلاح کې تاسو ویلی شئ چې د هغې پارلمنټ هاوس چې په هغې کې غټ کافران هغې راجمع کړل چې راځئ د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هو د پیغمبر نه وي وی د ده باره کې څه فیصله وکړو د ده ململې خو راسره زیاتېږي او د ده پیغام چې خلک ومني نو بیا به څوک بتانو ته سجدې نه کوي بیا به خلک د یو الله منونکي شي نو دا شی زموږ د نظریې سره خلاف دی راځئ چې انتظام پکار دی چې غور او فکر پکار دی د مسلې نو کافران کېناسته غټ کافران سرداران د دین دشمنان په هغه دارالندوه کې د شورا په هغه ځای کې دا راجمع شو تاسو خپل اندازه ولګوئ چې د موږ د مبارک پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مقابله کې د هغه مبارک په مخالفت کې د هغه مبارک په دشمنۍ کې او د هغه مبارک خلاف سازش جوړولو کې چې کوم خلک شامل وو نو شیطان د هغه مجلس نه څنګه بیا غیر عادل پاتې شي چې مکې مکرمې غټ کافران راجمع شي او سازش جوړوي د پیغمبر علیه السلام مبارک خلاف منصوبه جوړوي مشوره کوي نو شیطان سره دا فکر وکړو چې کدی مشورې ته ځدانه د معلومه به شیطان ځکه چې شیطان دی ابلیس دی هغه دې مشورې کې مخامخا شمولیت وکړ نو شیطان خدای په خپل شیطان نه وایي هغه د قبیله مشر زده نجات نه راغلی د شیخ نجدي په شکل کې د شیطان رالو او په هغه د کافرانو په مجلس کې کېناست هغه ویل چې یو بل مشر رالو او په دې مشوره کې موږ سره شاملېږي نو د شیخ نجدي هغه حیثیت او تعریف چې زه ته د مشر شي او موږ ټول مشوره کړل د پیغمبر علیه السلام خلاف نو د ابلیس نه دا څه وکړي چې سپیکر دی دې د کافرانو د پارلیمنت شو سپیکر شو دغه راست او یو کافر ته نمبر ورکړي چې وایي څه وکړي په دې کې غټ کافرانو د عمر له حسن مشران او خود تجربه کار کسان راځي ابو جهل په ټولو کې کشو خدای د دې ډېر جهالت د وجه او د پیغمبر علیه السلام د ډېر سختې دشمنۍ د وجه او د پیغمبر علیه السلام د ډېر زیات مخالفت د وجه نه په خپله مشوره کې د ابو جهل هم ځان سره شامل دی دی ورته وایي چې ستا عمر کم دی دلته سره مه کېږي وایي یاره دا د اسلام خلاف ډېر خطرناک ذهن دی ډېر خطرناک سړی دی نو زه دې موږ سره په دې مشوره کې شامل شي مشوره شروع شوه یو کافر واشیدو یاره زما دا خیال دی زما دا رای ده چې دې به موږ په یو کمره کې رابند او پابندي به ولګوو چې سره به هېڅ ملاقات نه کوي بس په یو ګوټ کې به ناست دي نه به څوک خبرې اوري او نه به څوک سره ملاقات کوي نو د اسلام هغه لاره چې دا به بنده شي کافر مشوره ورکړه سپیکر سره وځول وای نه دا مشوره د ما په نه شو د دې مشورې څه مطلب تاسو په دې نشته په غنجبه مبارکه کې څومره اثر دی او دا رسول ډېر خپلوان دي ملګري دي دوستان نشته دي بند کمره کې ولونه شي سره خامخا رسول عاشق لاړ او الله تعالی ما دې غنوازو ما دې او دې ولا کمرې نه راځي
دا مشوره ورکی کنه دا قبول بلکہ آخر باسی دی زمان آرائی دا چلی با موقع جلا وطن بس دا دی ملک نبی ہواشی چی بکم کرو باندیزی ان بے خبر نبو بس خلاش بشن سپیکر ابلیس شیطان لعین آغا بیا پا انکار کسر قولو ویدا رائی لدا حس رائی لدا پدی مشورہ باندې مو د عمل بالکل نه پکا ذکر چې دې په وطن ته راو خلق کما د الله د یووالي او د خپل رسالت او د آخرت عقیده بیانول راشدوږي لکه په د بصره خلق په باندې ایمان او مسلمانان نشي بیا یې مقابله څنګه کوي هغه کافر خاموش او مجهل دا یې سخت دشمن او د دیني دشمنۍ د وجه نه منتخب کړو په خپل مشوره کې شامل کړو ابو جهل واسي وې زه یو رائے پیش کوم او زما داسې رائے ده چې هغه شان خیال او رائے او نظریه بل چا نه پیش کړي ټول ورته متوجي شي ابلیس ورته نوایا سره ابو جهل چې فاسدو هغه وې زما خیال ده زما رائے ده زما نظریه ده چې د ټولو عربو د مختلفو قبیلونو به یو نوجوان منتخب یو زلمی او پاکړه هغه به موږ د هر خاندان نه منتخب سل کسان به په دې طریقه باندې راځي هر یو کس به تیرونه ورکړو او هغوی ټول به یکدم په ده باندې حمله وکړي نو چې شهیدېږي سل کسان په دغه معامله کې شریکېږي نو د قام قبیله او خپل خپلوان هغه به د چا نه بدل کړي چا ته به وایي چې دغه قاتل چې سل کسان په جرم کې شریک شوي کوم به دی بیا رانیسي نو چې قصاص کېږي نه مجبوره به دی فیصله کوي په دیت باندې لکه د قتل دویم حالت ده چې دیت به ورکوي سلو خان به بیا ورکوي نو سلو خان ورکول داسې دومره ګرانه خبره نه ده هر کس ته چې چا په دې جرم کې حصه اخیستي هغه به یو راولي او د بنو هاشم خاندان نه به ورکړو بس خلاص به شو او معامله به دفع شي ابلیس ډېر زیات خوشحاله شو وایي دا ډېره ښه رایه ده تاسو اندازه ولګوئ چې الله پاک فرمایي ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا یقینا شیطان ستاسو دشمن دی نو دین تاسو په دشمنۍ باندې شي ښکاره دشمن دی څرګند دشمن دی د زموږ مبارک پیغمبر صلی الله علیه وسلم د څنګه دشمنی کړې ده د کومې رائے د تعیین کړې ده څومره خطرناکه فیصله په دغه پارلمنټ هاوس کې شوې ده په دغه دارالندوه کې اوس د ابلیس ملګري شیطان انسی او جنی دنیا کی داخل رسالشنا اوسم روان دی کافران اوسم په دنیا کې موجود دي څوک د فرعون کردار ادا کوي څوک د قارون کردار ادا کوي څوک د حامان کردار ادا کوي څوک د نمرود د شداد کردار ادا کوي څوک د ابو جهل کردار ادا کوي څوک د ابو لهب کردار ادا کوي څوک د عقبه او شیبه کردار ادا کوي نو زما مسلمان اورا ته د چا کردار ادا کوي ته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د عاشق کردار ادا کوي ته د پیغمبر علیه السلام مبارک سره محبت وکړه ته کفر ته سپېړه ورکړه نو کفر ته سپېړه څنګه ورکړي د دې دور نمرود ته به څنګه گزاره د دې زمانې فرعون ته به څنګه شکست ورکړي د دې زمانې ابو جهل ته غواړي چې هغه کوتک راکړي هغه د ټوپک باندې ویل هغه باندې د کم گزاره وکړو مسلمانان څنګه ورته گزاره کوي دا غیر طریقه ده د هغې مسئلې حل دا دی کفر ته په مخ باندې سپېړه دا ده چې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د محبت دا پیغام ټولې دنیا ته ورسولی شي د پیغمبر علیه السلام د محبت پیغام دا تمامې دنیا ته ورسولی شي او مسلمانان ټول دنیا ته څنګه رسي دنیا ته پیغام څنګه رسي اسانه د خبره معامله ګرانه نه ده تاسو به دا واورئ خوشحاله به شئ چې دې کې کوم پروګرام وشي
د درود شریف د سلسله د قران مجید د ختم د طلباء د سربندۍ د میلاد شریف د ایصال ثواب بلکې د جمعې چې کوم تقریرونه وي تاسو اندازه لګی چې دا تمام دنیا کې کته شي دا ټول دنیا کې دا تقریرونه اورېدل شي دا د کفر په ایوانونو کې اورېدل شي دا د تمام دنیا چې څومره ملکونه دي د کفارو او د مسلمانانو دي البته دا پروګرامونه چې دي دا باقاعده دا ناتونه او دا تقریرونه دا اورېدل شي او دا خدمت حاجی ابن شروان الله وکړه عمر دراز او استقامت نصیب کړي او کوم ملګری چې ورسره پکې تعاون کوي الله تعالی دې نور ته جزاء خیر ورکړي دا چې څنګه تاسو کوي د یوډینو د کډیډینا د امریکینا د جرمنینا د برتانیینا مسلمانانو د سره رابطه کوي چې موږ مخکې فلمونو ته ناشو د کفر په ماحول کې موږ ژوندۍ تیروله اوس الحمدلله وشکر لله چې موږ د خاندان مشران او مشران نارینه او زنانه او ماشومان دا په یوه لویه کمره کې کینو او ستاسو دغه محفل د قرآن عظیم الشان دغه تلاوت د ناتوانانو دغه ناتواني او بیا چې چا بیان کړي د هغې هغه تقریر هغه موږ وورو د هغې نه پس بیا وده کېږي مدینه منوره کې په مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم کې ډېر ملګري داسې چې موږ سره ډېر په مینه باندې مېلمه شي موږ وایو جوړې به په سبا چېرته راغلی هلته کې به ذکر اخیستی یا به د طالبې زمانه دا کې تېره کړي نو داسې ملګري هم پکې ډېر دي خو داسې پکې میلاو شي چې هغه وایي زموږ تاسو سره د مخکې نه چېرته ملاقات نه دی شوی موږ تاسو نه دي لیدلي موږ په سبا نه یو درغلي خو ستاسو ځای کې چې کوم پروګرامونه کېږي د درود شریف د سلسلې او د میلاد شریف د سلسلې او د صاحب مبارک رحمت الله علیه د ایصال ثواب په سلسله کې د ختم القرآن په سلسله کې او د جمعې مبارکې دا بیانونه دا موږ هغه خپلو وطنونو کې اورو په مدینه منوره کې په مکه مکرمه کې او د درود شریف په دې سلسله کې د هغه ملګرو خلک هغه یې د شامل دي نو الله تعالی دې ټول به استقامت نصیب کړي آیت مبارک مانسته واتقوا یوما ترجعون فيه الى الله دا زموږ استاد دلته کې ناسته د درود شریف دا سلسله د طلباء کرامو دا دستاربندي دا ټول هرې ځلې د څه لپاره دي دا سخت ورځ لپاره دي چې د هغې متعلق الله تعالی فرمایلي دي واتقوا یوما ترجعون فيه الى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون او ويريږئ تاسو د هغه ورځ نه ویریږئ ترجعون فيه الى الله چې تاسو په هغې کې الله تعالی ته پیش کولی شئ هغه ورځ نه ویریږئ چې په کومه ورځ ستاسو پیشي الله تعالی ته کېږي پروردګار ته به مخامخ کېږئ نو د هغې ورځ نه مسلمانانو ویریږئ واتقوا یوما ویریږئ د هغې ورځ نه ترجعون فيه الى الله چې تاسو به پیش کولی شئ په هغې کې الله تعالی ثم توفى كل نفس ما كسبت بیا به پوره ورکولی شي هر کس ته هغه چې هغه په ګټه کړي ما کسبت چې څه یې کړي هغې هغه پوره بدله به هغه ورکولی شي نو په ما کسبت کې دا اعمال صالحه دا ټول په هغې کې شامل دي که چا د قرآن شریف تلاوت کولو که چا د علماؤ نصیحت کولو که چا د قرآن پاک درس ورکولو که چا د حدیث مصطفی صلی الله علیه وسلم بیان کولو چا نعت شریف وي چا د الله په لاره کې خرچه کوله چا منځونه تلاوتونه ذکرونه کول حجونه او عمرې چا کولې جهادونه کول نیک اعمال څومره چا کړي ثم توفى كل نفس ما كسبت بیا به ورکولی شي پوره هر کس ته چې هغه څه کړي چې چا څه کړي بس هغه ورته ورکولی شي او پوره به ورته ورکولی شي وهم لا یظلمون او په دې باندې به ظلم نشي کېدی
ما ته ملاو نشو ما په قرآن شریف یاد کړو ما دې خدای راځي ثواب رانه ما قرآن یاد کړو ما پلار ته ورتاج سر نشو نه داسې بني وهم لا يظلمون په دې خلق باندې ظلم نشي کېدلی ان الله لا يظلم مثقال ذره الله تعالی دې یې ذری په اندازه بچا باندې زیاتې نه کوي چې نیک عمل کړی او هغه ضایع کړي نیک عمل کړی او هغه ستاسو فایل روشي دا نشي کېږي دا الله تعالی په قانون کې راځي فایل نه کېږي دا عملنامې تیاری په هغه کې راټول اندراج کېږي ګورو ورکول شي نو دا هغه سخت راځي چې تاسو دا غي نه وځي دا غي لپاره تیاری وکړئ هر کس سبب ملایي چې استجوړي هغه سخت ورځ دا غي متعلق حدیث مبارک چې ما تاسو بیا ویلې دا یې مبارک نه پس چې الله جل شانه فرمایي د تلاوت حکم مونږ کوي پیغمبر علیه السلام مبارک مونږ د درود شریف حکم کوي الله تعالی مونږ حکم د درود شریف کوي د قرآن شریف د تلاوت راته کوي دا د څه لپاره دا سخت راځي د تیاری په سلسله کې اقرأوا القرآن تاسو لولئ قرآن شریف فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه تاسو قرآن پاک تلاوت کوئ قرآن مجید لولئ ځکه چې قرآن شریف برازي د قیامت په ورځ شفاعت کوونکی د خپلو ملګرو لپاره چا چې د خپل شپې او ورځې د قرآن شریف سره تېرې کړې وي قرآن مجید ته به کاکه خپل سترګې هغې برکتې کړې وي د قرآن شریف ټکو ته په کتو باندې خپل غوږونه مبارک کړي وو د قرآن شریف د آیاتونو په اورېدو باندې خپلې ژبې برکتې کړې وي د تلاوت په کولو باندې نو دا خلک رسي د دې خلکو په قرآن شریف بیا شفاعت کوي د دوه جهانو سردار مبارک دا سخت ورځې د اسانېدو دپاره مونږ ته د قرآن شریف نسخه راکړې ده چې اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه تاسو قرآن شریف تلاوت کوئ ځکه قرآن شریف به د خپلو ملګرو چې چا ورسره زندګي تېره کړې وي او څوک ورسره مینه کوي او تلاوت یې کوي عمل پرې کوي د هغه خلکو په قرآن پاک شفاعت کوي دا د قرآن شریف شفاعت نبی کریم صلی الله علیه وسلم د قیامت د ورځې د اسانۍ لپاره او خپل ځان سره د نزدېکت لپاره د خپل امت ته بله نسخه ورکړې ده چې په هغه سخته ورځ باندې هغه کس به دا غواړي چې ما ته د نجات میلاو شي ما ته د اسانۍ میلاو شي زه یې د سختۍ نه بچ شم نو په هغې کې بسې هر چا سره به د خپل عمل فکر حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک رحمت للعالمین صلی الله علیه وسلم پر خپل امت باندې به حد مهربان مبارک پیغمبر صلی الله علیه وسلم د قیامت د ورځې د سختۍ د اسانېدو لپاره او خپل ملاقات امتی ته د نصیبېدو لپاره او خپل ځان سره د خپل امتي د راجوختولو او د نږدې لپاره نسخه ورکړې ده چې ان اول الناس بي يوم القيامه اكثرهم علي صلاه ان اول الناس بي یقینا پټول خلقو کې زیات نږدې ما یوم القیامه د قیامت په سخت ورځ د قیامت په ورځ قومتیانو کې په خلقو کې ټولو کې زیات نږدې ما ته صوبي اکثرهم علی صلاة چې په دې کې زیات د شریف وي په ما باندې نو چې د شریف څوک ډیر وي هغه ډیر نږدې وي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک سره نو موږ تاسو ته د قرآن شریف نسخه پیغمبر علیه السلام مبارک ودلې ده او د شریف د نسخه او د طریقه دیم راته ښودلې ده د دې چې کوم ثمرات او برکات او فواید دي هغه راته
خودلې دي نو موږ د پیغمبر علیه السلام امتیان یو د هغه امت کېدو باندې د الله تعالی شکر گزار یو الحمدلله والشکر لله چې امتیان د نبی کریم خاتم النبیین صلی الله علیه وسلم نو مسلمانانو د دې خانقاه شریف د بالسبا د دې متوسلین متعلقین منتسبین مریدین تاسو ټول د پیغام دغه پیغام چې کوم نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک منترا کړی دی چې یو د قرآن شریف سره محبت د قرآن شریف کثرت سره تلاوت کوي اقرأ القرآن بعملی او بل درود شریف کثرت کوي په خپل درود شریف کثرت سره دی او نور خلق ته د ترغیب دا ورکول دا زموږ استاد لپاره پیغام دی او تاسو د الله تعالی نن دا سوال کوي چې پروردګار په دې پیغام نبوي صلی الله علیه وسلم باندې موږ ته د عمل توفیق راکړي چې موږ خپل پیغام دنیا له ورسول او دنیا له څنګه رسي الله جل شانه رسول خدای رسول ما تاسو به دغه आवाज کله نو سپیکر دی کې دې شي جماعت د بار یا څه आवाज ولري د لوډ سپیکر आवाज لري پورې رسي او چې دا کله بیا ریکارډ شي دا محفوظ شي نو بیا د دنیا په مختلفو ګوتونو کې چې الله او دې شي او ډېر خلک چې د ګناهونو نه توبه واسي او دې عمل طرف ته متوجه شي بیا غیر ذکرونو مطالبه کوي نو چې دا د چشتي مبارک صدقونه ورکول شي چې د قادری شریف استغفار کول شي چې د درود شریف د ترتیب کول شي او په دې طریقه د کفر د هتیارو په مقابله کې د اسلام غراغان الحمدلله دنیا ته رسیږي دې مبارک سلسله کې چې موږ سره څومره خلک شامل دي هغه ټول ته الله تعالی د قرآن شریف شفاعت نصیب کړي دا ټول ته الله تعالی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شفاعت نصیب کړي او په دې ګرمۍ کې په دې موسم کې چې دا څومره حاضرین راغلي دي د دې ټول د حاضرین الله تعالی په خپل دربار کې قبول کړي او دا څنګه ملګری چې با پرور باندې ولاړ دي او ورا پرور باندې ناشتي الله تعالی دې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د جنت راجم کړي دا ټول حاضرین دي الله تعالی د پیغمبر اسلام مبارک د مبارک وطن په دیدار باندې بار مشرف کړي مسلمانانو د حضرت شاه ولی الله رحمت الله علیه نام شاه ابراهیم سے هغه بیمار شو د بیماری په حالت کې هغه یو بزرګ راځي اشاره ورکړي چې شاه ابراهیم د دوړو جهان سردار مبارک ستاسو پوسټر روان دي ساعیات روان بیمار کرسی لګي رحمت للعالمین صلی الله علیه وسلم او دا چې کوم کټ اچولې دي د دې کټ د خپل د دروازې طرف ته دي او هغه په باندې چې په دغه دروازه باندې پیغمبر اسلام تشریف راوړل کېده نو له هغه د کټ د خپل طرف ته وړل چې پیغمبر اسلام مبارک د کټ په اراده شي دې دې ورته تاسو چې دغه وعده سره نور الله تعالی مرقده الشريف رحمه الله تعالی رحمة واسعة أغطول عمره شرف دخل برخاني دریا شریف طرفتا دکٹ پینے لکڑی پرکول کور کی بیچے چرکم کٹ لیدو وی بے خیال کوئی چلے کٹ داخبی دریا شریف طرفتا رانشی بل طرف پہ اوپر دوئی اللہ نے لکھوکم عدد نصیب نشاق الرحیم شیف پیغام روڑون کی ہوئی چې په دغه دروازه پیغمبر علیه السلام تشریف راوړي نو د کټ اخلي دا بل طرف ته کول پکار دي هغه خلکو چې کوم سره ناسو هغه بل طرف ته وګورئ د کټ دیږي حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم
وسلم مبارک تشریف راوړو او د شاه عبدالرحیم سرکوي چې کیف حالک یا بنیا سلام اچي او فرمایي کیف حالک یا بنیا اے بچی حال دستا بچی څنګه تاسو الله لګوي چې څوک د نور لپاره مینه باندې دیږي هغه ته الله لګي چې مور ته وایي چې بچی ستا حال څنګه ده بچی بیماری او څنګه ده پلار ته وایي چې بچی ته څنګه دا ډېر لوی دولت دی الله دې نصیب د دې دولت نعمت بدل دې دانشتا داسې بزرګان دې شوي دي هغه یې اوس خلک زموږ قدر او احترام کوي څوک راته مولانا صاحب وایي څوک راته قاري صاحب وایي څوک راته شیخ صاحب وایي څوک راته حضرت صاحب وایي څوک راته حاجي صاحب وایي زه خو په دې ارمان یم چې داسې په دنیا کې څوک وي چې ما ته ووایي چې بچی ته څنګه دی په دغه ارمان باندې زندګي تېروي زموږ د والد محترم نور الله تعالی مرقده چې ما ته فرمایي چې قرآن شریف یې نو زه بیا مړ نه زه بیا جان یم چې د قرآن شریف یې دا هغه ولایت د دین او خدمت په تمام دنیا کې دا هغه فیض په څلورو سلسلو کې هغه خور شوی دی او عاجزي کې دومره چې ما ته بچی ته قرآن شریف یې زه بیا مړ نه یم دغه اواز پسې خلک ارمانونه کوي چې دا څنګه څوک چې موږ به وایي بچی ته څنګه نو حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک شاه عبدالرحیم سے کوي کیف حالک یا بنیا بچی څه حال نو شاه عبدالرحیم رحمت الله علیه هغه چې پیغمبر علیه السلام مبارک ولیدو تازه شو بدن خوشاله ملاقات شو وی پیغمبر علیه السلام مبارک په خپل غېږ کې واغست دا څومره لوی سعادت دا څومره سوچ چې ځان راځي هغه کې ونیسي او دا هغه د درد په وخت کې راته تسلی راکړي چې بچي خیر دې مخه پکېږي دا څومره سوچ نو حضور پاک صلی الله علیه وسلم مبارک دا شاه عبدالرحیم د خپل غېږ کې واغستو و د پیغمبر علیه السلام مبارک هغه مبارک ګیره مبارک هغه د راسل سره لګېده ما ته ډېر سرور او خوشحالي ملاوېده چې دا د دواړو جهانو سردار مبارک او هغه د خپل غېږه مبارکه کې نیولې نو ما ځان سره دا سوچ وکړو چې دا خو یو روحاني کیفیت دی د خوب یو حالت دی نو که دا خوب ختم شي نو د دې به ما سره څه سوچي بیا زه به څنګه خپل ورته بیا داسې جوار کوم چې زما پیغمبر علیه السلام سره ملاقات شوی دی وی ما ورته ویل چې قربان اے د الله تعالی رسول صلی الله علیه وسلم ما ته تاسو خپل نښه راکړئ چې د ملاقات یو ضرورت او یو دلیل ما سره وي نو پیغمبر علیه السلام مبارک ګیره مبارک خلاص او ایقام ویختم مبارک هغه ما راکړ بیا چې کله زه بیدار شوم نو په دغه کیفیت باندې ډېر خوشاله وم ما وی چې ما د پیغمبر علیه السلام دوی مبارک راکړي دي لاسونه ته مې کتل اصل کې نو لکه خاموشه چې راځه مخکور بیا د ګاډو یانو سردار مبارک طرف ته متوجه شي په خپل روحانيت کې چې قربان تاسو باندې ډاکټر اکرم او قرآن مخکاري چې هغه دې کې دي هغه مبارک ته اشاره وکړه ساده بالا باندې پراته دي دا شاه عبدالرحیم چې د کومې زمانې سره اوس اوس یې شوی دی او پیغمبر علیه السلام مبارک څومره سونه کلونه تېر شوي دي خو دې ته ویل شي عقیده د حیات النبي صلی الله علیه وسلم دې ته وایي عقیده د حیات النبي صلی الله علیه وسلم نو پیغمبر علیه السلام مبارک ته وختو مبارک ورکړي دي او دې ورته قدرت دي چې د بالا باندې پراته دي بیا چې هغه کړي او ما هغه مبارک هغه تکي دغه شاه عبدالرحیم سے
خلق ته کله کله خبره پټ ساتل پکار دي او کله کله خبره څرګندول پکار دي واما بنعمت ربك فحدث باندې کله عمل پکار دي چې خدای در باندې کوم مهرباني کړی او د تحديث نعمت په ټول باندې څنګه بیان دي دغه په اړه د لوی سره نو دا هغه مبارک واقعین خلق خبر عقیدت مندان و عقیدت مندان اغیق درود و سلام خوشحال شي چې ولهم پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله تعالی څومره لوی شان ورکړی دی چې یو امتی کومه زمانہ کې دی او په کوم ځای کې دی او دا نبی مارکوسه ته راځي او بغیږي امسی او تسلی ورته ورکوي او د حال احوال تاسو هم کوي او بیا ورته خپل ملاقات سبب کې موږ مبارک ورکوي نو دا شاه ابراهیم سی دینه جهل خبر شو عقیدت من خلق خوشحال شو خو نور خلق نبی بعد مقداس نبی هغه وی د دې سبب ته دا پیغمبر علیہ السلام یو کنه دا یو خوب دی او په خوب کې یو څه ملل شي پته نه لګي چې چاوت ورکړي دي معترضین تاسو معترضین کتلی چې په هر څه کې اعتراض نو آغا خلق اغیب را ویره دمگا خو اعتراض دی چه دا پیغمبر علیہ السلام دیو گنی شام ابراهیم جیب دی بہت سوی اغیبی دا شوگئی بار دینور پر ہوا سوی پیغمبر علیہ السلام دا وقت مبارک را دی چه دا منگا دوار پائی وشی چه نور پائی پاقی بانی واریا جنا او آغا وقت مبارک باندې سوری جوش اغا دری معترضین دای کسان چې اعتراض کولو هغه دریو یو بس د خپل اعتراض نه توبه وستا یره ما خو په دنیا کې راغلی و اعتراض یې کړو خو چون کې په دې باندې سواریا سره دا خو یو معجزه ده پیغمبر علیه السلام مبارک بس اعتراض نه کوم ما یقین لالو چې دا وخت مبارک د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک دی هغه بیا هم آغا صفات یره وریاس یاره کنراشی کوریاس قدرتی فطرتی راغلی سپتا لگی جدا دا یموی مبارک دکارا اغا دو بیا اعتراض دیز ایک چکل درمک دوالد صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ وصال کشو او دا توتاکر کو دا غلحکر دا کورنا دا جمان راشو شوی تر جنازگاہ پوری دا مشاشن پفیزاکی دا پروٹوکول دا پارا دا اعزاز دا پارا اللہ تعالی خپل یو لحکر علی گلیو دا خپل یو کامل ولی دا اعزاز دا پارا دا کرامت باقی باندی دا دیرو خلقو ایمانو تازش آغی اغا کرامت او باندو چیر واقعیدہ خسناشنا کرامت تے خوب حقیقیم پا دی گلی دیو کس آغوی یردام یو قدرتی خبر دا تو تدرگی چکاری ہوئی کانا یو پالا شو کانا بل پالا داو ایسی یو خبر دا نوچه دمر لوی علامہ دا کرامت یو سڑیوی دی او بیاوی داسی یو واقعا داسی مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ داسی شیو چې د مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم کې څومره حدود دي او څومره منارې دي او ګنبد مبارک دی دا فرق په فضا کې نوراني مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم جوړ شو درجه په میاشت کې دا څنګه چې چاته مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم دی بار اسمان ته وصلي کده د جمعه د پاسه جمعه جوړ شوی درناګانو جمعه دیوالونه د نور او مناری د نور گنبد مبارک د نور بس دا څنګه چې جمعه برکت او لیټونه باقي باندې ولګي دا چې یو منظر په مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم کې ښکارش او ټول شپه خلکو د هغې نظاره کوله تماشې کوله خپلو کمرو ته او کورونو ته به خلک لاړل په شاشه بیا کته چې هغه نظاره به وي او که خاموشي وي بیا هغه نظاره وه ماسخوتن نه شروع شوې وه پشمري پورې وه په یو وخت باندې هغه معجزه د پیغمبر علیه السلام مبارک ښکاره شوه معترضینو اخبار کې ورکړ وایي داسې یو فطرتي غوندې خبره هلکه چې هسې خبره ده او دې ته د پیغمبر علیه السلام معجزه نه وی نو په کار دا چې دا بیا د یو بادشاه او ټولو سره یو نوراني محل جوړ شوی
فطرتي خبره ده قدرتي خبره ده نو بل ځای ته داسې نشو دا خاص پیغمبر علیه السلام په جوړات باندې کېږي نو کته اعتراض کې دا ستا بدنصیبي ده زموږ ایمان دی چې دا معجزه ده د نبي کریم صلی الله علیه وسلم دغه وخت مبارک موي مبارک متعلق هغه کسانو بیان اعتراض شوی نو بیا یې راځي سوري ته یو او بیا به ورته یو دا دغه طرف ته نور هغه طرف ته ورته یو چې بالکل په فضا کې د وریوري او امکان دي الګه یو چې هغه ته یو بیا وریوري راغله چې وریوري راغله بیا هغه کسانو هغه یو وګورستا ویرا بس موږ اعتراض نکړو دا معجزه ده د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته الله تعالی ډېر لوی شان ورکړی دی ډېر لوی شان الله تعالی ورکړی دی دا ذکر مبارک الله تعالی ډېر پورته کړی دی څومره پورته کړی دی دا پورته کول والا چې خپل حبیب صلی الله علیه وسلم ته څومره لوی شان ورکړی دی د درود شریف د شمارل د دې د ډیروالي د دې متعلق بیا مجلس جوړول د دې متعلق قانون جوړول د دې متعلق بیا چارټونه تیارول فایل جوړول شمار کول ملګری ډیرول ترغیب ورکول په دې باندې کوم اعتراض کی موي مبارک باندې اعتراض شوی موي مبارک باندې اعتراض شوی بلکې کاغذان د پیغمبر اسلام په معجزو باندې اعتراضونه کول چې په لاس کې به کاڼي نیولې وي به کتاوي چې د معمولی کې سړي نظر بیا ایمان راوړو پیغمبر اسلام او فرمایل چې داستا په موډي کې سړي کدی وي چې د الله رسول منو بیا ودا خو ډېر ډېر معجزه بس دا کافر په موډي کې کار وي اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله بدبخت کافر دخل لاشنا غکانی اغرزول و استاجازی پکانو باندم چلیگی استاجازی پکانو باندم چلیگی پکار داو چه دغکانی مکول کڑی وی دے پستر کو باندم لگولی وی چمانا خداکانی مخدی زد پیغمبر علیہ السلام مخالفت کو انتدار کو دخلی رسول ورطنویم او دا کانی دے بالکل او اوکانی وی اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله پیغمبر علیہ السلام مبارک فرمائی چې ما ته مکه مکرمه کې هغه کانی معلوم دي چې ما ته وی الصلاه والسلام علیک یا رسول الله هغه کانی ته معلوم دي ځدی ملګرو ته ویم دا صلوات والسلام علیک یا رسول الله دا درود شریف دا چې هغه کانو کړی نو د دې کانو عقیده چا خراب کړی و د دې عقیده چا خراب کړی و کوم مولا ورته دا غلطه عقیده کولې و چې ته درود ابراهیمي وایا او دا صلوات والسلام علیک یا رسول الله زموږ نظریه د اعتدال د توحید قائل یو د رسالت قائل یو د آخرت قائل یو موږ اعتدال وکړو موږ اعتدال وکړو درمیانا انداز وکړو مسلک د اعتدال وکړو جائز جائز وایو او ناجیز ناجائز وایو پدې باندې رسو خوشاله دی او څوک رانه خپه دي څوک په یو ډول کې حسابي او څوک په بل ډول کې حسابي خو موږ ورته وایو موږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ډډه کې یو موږ د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیه په مسلک یو موږ د حضور غوث پاک قدس الله تعالی سره العزیز د ولایت قائل یو موږ د حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیه مجددیت منو موږ د شیخ شهاب الدین سروردی رحمۃ اللہ علیہ دا خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ دا خواجہ بہاء الدین نقشبند رحمۃ اللہ علیہ دا خواجہ حافظ عبد الغفور رحمۃ اللہ علیہ دا دریا شریف دا حضرت خواجہ کریم داد رحمۃ اللہ علیہ دا انزلی بابا جسے او دا حضرت خواجہ شیخ الاسلام والمسلمین شیخنا و مرشدنا حضرت بابا جسے دا بالسبا نور اللہ تعالی مرقده ورحمه الله تعالی رحمة واسعة لا غد ولایت قائل
الله تعالی دې په دغه رښتونې عقیده باندې موږ ته استقامت نصیب کړي. مسلمانانو مواهب الدنیا دا د سیرت طیبه یو ډېر معتبر کتاب دی. المواهب الدنیا مواهب الدنیا کې هغه دي د درود شریف محفل دی او د باران شپه تېره شوه طلبای کرامو بیګام تیاره شریف کې ختم کړی دی بله شپه یې ختم کړی دی د قرآن مجید عاشق ته خلک لګیا دي مزار سره کښېني او د قرآن شریف هغه تلاوتونه ورته کوي. الله تعالی دې دا سلسله د تلاوت د همیشه لپاره جاري او ساري ولري. نو د برات شپه د اور نه د خلاصي شپه د شعبان المعظم د مبارکه میاشت د دې شعبان متعلق مواهب الدنیا هغه لیکي ان شهر شعبان شهر الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. وإذا شعبان میاشت دا پیغمبر علیہ السلام مبارک باندې د درودونو میاشت د شعبان میاشت ان شهر شعبان شهر الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم لأن آية الصلاة يعني إن الله وملائكته يصلون على النبي إلى آخره نزلت فيه زكاة إن درود شريف آيات إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. داية مبارك دا وجه نازل شوه دی د شعبان په میاشت کې نازل شوه دی میاشت دا تاسو چې د درود او د سلام په محفل کې په سبا کې ناشئ او په کومه میاشت کې تاسو ناشئ کومه میاشت کې د ملګرو دا پروګرام جوړ کړی دی د درود شریف دا آیات مبارک په دې میاشت کې الله تعالی نازل کړی دی او رسول دا کوم کتاب کې دی او دوای المواهب الدنیا کې دی او کله ته ملو نشو نو موږ راشه المواهب الدنیا غیر دا آیت مبارک د درود او د سلام دا په شعبان کې نازل شوی دی او حضرت درانی سے مبارک هغه مبارک د شعبان متعلق فرمایلی دي چې شعبان یو شین دی یو عین دی یو بالا یو الف دی او یو الف دی. شعبان د شین مطلب څه دی؟ شرف دی عزت دی چې دې میاشت ته الله تعالی یو خاص شرف ورکړی دی. په دې میاشت کې خلک د رمضان لپاره تیاری کوي. پیغمبر علیه السلام په کثرت سره روزي دی په دې میاشت کې صحابه په دې جوړې پیغمبر علیه السلام په کوجا کې مسلسل روزي نیسي او چې بیا به کوجا کنه وی جوړې مسلسل کوجا دا روزي په کې نه نیسي. مطلب دا چې خاص ترتیب خو بنو چې دا عشر نظام یادا عشر یادوم روزي خو مطلب دا خبره دا چې د رمضان شریف نه پس په ټولو میاشتو کې زیاتې روزي په پیغمبر علیه السلام مبارک نیوي هغه په شعبان میاشت شعبان پیغمبر علیه السلام مبارک د شعبان متعلق د خپل محبت اظهار فرمایلی دی او روزي پکې نیولې دي. نو پیغمبر سے مبارک فرمایي شعبان کې شین دا د شرف معنا ورکوي او عین چې دا د علو او د عظمت معنا ورکوي چې د دې میاشتې قدر چې او نیک اعمال کثرت سره وکړو الله تعالی به د هغه درجې پورته کړي علو او عظمت به الله تعالی ورکوي. او د باندې مراد بیرته نیکی د شعبان ټول نیکی ده چې په شعبان کې د نیکی اهتمام وکړو نو نور میاشتو کې د نیکی توفیق الله تعالی درکړي. او د حدیث معنا د الفت د شعبان قدر چاو الله تعالی ورسره الفت کې الله ورسره مينو او د نور معنا د نور الله تعالی د شعبان قدر کوم کیتا نور او د خدای ورکی رانا او د الله تعالی ورکی. منظور استاد ناس الحمدلله په شعبان کې ده په ليله البراءت
اوس راته باچا صاحب وایي چې مدینه منوره کې زموږ یو دوست دوی سره واقفیت موږ سره واقفیت دا چې موږ لاړو هغه ملګري هغه د چشمو یو غټ باندې وکړل په مدینه منوره کې ما وی زما د نظر مسله ده زړې چشمې خو راسره شته دي خو چې نورې جوړې شي او د مدینې منورې چشمې وي نو دا به نورم سعادت شي هغه کس ته موږ ووایو چشمې راته جوړې کړه هغه داسې چشمې جوړې کړې بیا مکې مکرمې ته موږ ته راولېږلې چې ملګرو کتې هغې د دې نه قیمتي شیشه بل نشته داسې شیشه یې لګولې ده چې د دې نه زیاته قیمتي شیشه په چشمو کې بله نه لګېږي هغه سړی بېګا وفات شوی دی او مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم کې نن د سحر مانځنه پس جنازه شوې بیا او د هغې نه وروستو د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک جنت البقیع کې دفن شوی دی الله تعالی دې ورته خوشحالۍ ورکړي د شعبان میاشت شهداء احد چې کوم دی مسجد نبی صلی الله علیه وسلم سره جنت البقیع کې صدا او احد شهیدان فخر او سعد او احد په میدان کې فخر سو شهدا دلته کې نو وی چې شهدا په اخوا کې خاص الله تعالی دې ورته خیر ورکړي مسلمانانو ورونو نسبت به شعر تعلق چې دلالوي شعر هغه یو جوړه چشمي وي دا هغه برکت چې هغه د درود شریف په محفل کې اوم چې دین هغه دعاګانې کیږي او په دا وایي چې دا زموږ د بختی ده چې دا هغه حواله د مدینه منورې تذکره شو بیگا یو بل ملګری چې د قرآن شریف اوري په مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم کې هغه ما خوب لیدل دي چې تاسو درس کوي او زه وایم چې قاری صاحب درس کوي نو چې لاړ شم تازه او درس کوم او چې قرآن شریف راوړم او درس ورته کینم نو ایام بیا مې باقاعده غسل کړی دی قرآن شریف مې لاس کې نیو او تاسو د کیناست او تاسو د قرآن مجید درس ماته راکړ نو الله وایي د قرآن پاک درس د همیشه لپاره نصیب کړي د درود شریف اثرات دا الله تعالی د موږ د ټولو نصیب کړي خبرې په موقع باندې ډېرې د سړي په غواړي چې وشي خو ګرمي ده او د ډېر وخت تاسو ناسي خو زمان ده چې ګرمي که هر څومره ډېره ده خو شکر دی الحمدلله چې ستاسو د قرآن شریف سره او د درود شریف سره چې کوم مینه ده نو هغه څه کمه نه ده مینه الله تعالی تاسو درکړې ده نو الله جل شانه دې دا حاضرین دا نسبت ډېر ملګري باندې راغلي د مجبورۍ نه باندې راغلي زنانان یې هغه په کورونو کې دي هغه یې په انتظار چې موږ په دعاګانو کې شامل شو نو الله جل شانه دې ټول ته زنانان یو کناري نه دي واړه یو کزاړي دي ټول الله تعالی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د جنې لاندې زموږ د ټولو مشرانو کشرانو اساتذو مشایخو او د مرشد پاک نور الله تعالی مرقده سره د پیغمبر علیه السلام مبارک د جنې لاندې راجمع کړي او الله دې ملګرو ته توفیق ورکړي چې د دې سلسلې نورم خدمت وشي نور ملګرو ته ترغیب ورکړي شي چې په دې کې شامل شي په خپل درود شریف وایي نور ته ترغیب ورکړي چې دا سلسله نورم خوريږي د پیغام د درود شریف د نبی کریم صلی الله علیه وسلم او کچاوي یردا مدینه نه وکړ د شمارل باندې دي نو ورور د شمارل کوم صرف د خپل ځان د پاره کو چې موږ خپل کمزوري معلوم شي چې را پرون مې لږ ویلې او بل ورځ مې دومره ویلې مې دومره ویلې نو په دې کې د خپل کمزوري معلوميږي چې را ډیر پکار دی او خپل نه دی ویلې نو په دا خیال باندې دا ویل چې دغه لپاره د ملګری د شمار کوي نور حقیقی عادت راغی شمار راغی سره دا الله تعالی ته معلوم دی خو یو خبره یاد ساتئ دا بدعت چې څوک وایي شرک چې څوک کوي نو دا ستاسو د نظر لاندې راغلي دي ستاسو په غوږونو کې به دا اوازونه راغلي دي چې چا سره په دنیا کې سینو دا اوازونه کوي چا سره کې سی دا اوازونه کوي بازار کې سبزی والا سبزی خرڅي ناروي کډوان والے تورې والے ډنډې والے ټماټر والے او پیاز والے
خرڅيږي او ما سره کولر خرڅيږي او ما سره کپڑے خرڅيږي هغه سبزی آوازونه کوي د بجلی سامان چاروړي سولر وروړي جنریټر وروړي هغه دغه بوټونه لګي چې زما په دکان کې جنریټر ملاويږي دا غوښه والا ولته تازه غوښه ملاويږي دا هوټل والا ولته کې مزیدار خوراک ملاويږي چې چا سره نفرت دی هغه نفرت چغي وي چې چا سره شرک هغه شرک چغي وي چې چا سره بدعت هغه بدعت چغي وي چې چا سره مینا او محبت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه د محبت نعره لګي الله دې موږ محبت نصیب کړي اهل الله الله آوازونه کوي چې کوم الله والا دي هغه دربار الله معذوري هغه لا اله الا الله لا حول ولا قوه الا بالله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وايا اللهم صل وسلم على نبي امين وايا يا حنان يا منان وايا يا كريم يا غفور وايا استغفر الله وايا يعني ذکر والا د ذکر आवाजونه کوي ذکر والا د ذکر आवाजونه کوي او د الله جل شانه خبردګان په ټول مخلوق کې خلق شودي او بد خلق شودي چې کوم بد دي هغه دا ورته لګي چې کوم بد خلق راشي سره کې نه چې عقیده خراب قادیانی او پرویزی شاید دانه دي چې ما تقوا تکینه چې عقیده خراب ده بد عقیده چې څومره خلک دي هغه رخی عقیده دعوا کوي خدای عقیده مونږ په دې باندې پیژنو چې هغه شرع امرنا نه چې کوم رخی عقیده خلک سره ځکه حضور پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ډیر اسانه کړی ما تاسو ته د قیامت ورځې د سختۍ علاج دی هغه کثرت سره تلاوت دی په نبی کریم صلی الله علیه وسلم درود شریف دی او کثرت سره تلاوت دی اقرأ القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة د قیامت سختۍ سره اسانېږي د قرآن شریف تلاوت سره او پیغمبر علیہ السلام کثرت سره درود شریف سره سختي دا ورسره اسانيږي نو پیغمبر علیہ السلام مبارک د خو او د خراب په مېش کې د امتیاز لپاره عموم د نسخه خوده ده مسلمانان د مبارک معلم دي فرمای انما بعثت معلما زه معلم را لګل شوی نو پیغمبر علیہ السلام خلکو ته تعلیم ورکړي څنګه تعلیم ورکړي يعلمهم الكتاب والحكمه ويزكيهم تلاوت آیات تعلیم کتاب او حکمت او تزکیه دا څلور واړه فرائض دي د منصب رسالت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک خپل امتیان د خو او د خراب په منځ کې د فرق لپاره پیغمبر علیہ السلام مبارک پاغي کې به نور ډېر فواید او ثمرات دا غي مبارک په کوم حکمت او په کوم غرض باندې غي فرمایلی دي هغه نور او تفصیلات الله تعالی علم جل شانه دا غي یقینا علم دی خدای په هغه باندې خبر دی خبرو او تاسو لپاره د خو د خراب په پشان په دې حدیث مبارک کې او په نور حدیث کې ډېر آسان کړی دی خيارهم الذين إذا ذكر الله خيارهم الذين إذا ذكر الله خيارهم الذين إذا ذكر الله فتاسو چې غوړه خلک آدي چې کله هغه ته وکړي شي چې الله پاک ته یادېږي د چا په لیدو چې تا ته خدای یاد شو الله ته خیال شو پیغمبر علیه السلام مبارک طرف ته خیال شو آخرت طرف ته خیال شو دین طرف ته خیال شو بس پوه شې دغه خلک دي دا بهترین خلک دي اسباب تعبیر لګي خدای پیغمبر علیه السلام د طرف نه جوړ کوم پہچان راغلی شوی د خو هغه د اختیار الذين اذا ذكر الله او خيركم من تعلم القرآن وعلم
تاسو چې غوړه تاسو چې بهتر هغه څوک دی چې هغه خپل قرآن شریف دکی او نور خلق ته خیر نو هغه ته پیغمبر علیه السلام غوړه ویلي دي نو الله تعالی دې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پر تمام تعلیمات باندې مونږ پوهېدل نصیب کړي هغه د الله تعالی ته عمل نصیب کړي او ما د دوی د اعتراضونو هغه سلسله د ډېر وخت را روانې دي آدم علیه السلام سره ابلیس دې د دشمنی کړې وه د هغه دشمنانو خبره را روانه ده اوس په دشمنانو کې انسي شیطانان وي جني شیطانان وي څوک پتا وسوسه پړکه چې هغه ته جني شیطان وي یو شیطان وي چې دا وسوسه په دې خپل باندې دروازه ستا په باندې شک خبر ورسي ته په شک کې مبتلا شې اوس یو ښکار تاسو بدل وي نو ته په شک کې مبتلا شې ته په دغه پټکی ته وګورې او چې هغه د دې څه وایي بیا ما خاطر وي چې هغه کوئی بدل نو یاره دا کار کول د دې مکار نو شک به پیدا شک والا چې په خپل په شک کې مبتلا او نور خلق نام شکیان جوړوي موږ خلق ته وظیفه کوي لا حول ولا قوت الا بالله دې سره بل شک مرض ختميږي چې دا شک اجور کجنی شیطان او انسی شیطان خو چې شک د درجه دا علاج لا حول ولا قوت الا بالله بس هغه شکونه به ختميږي یو مثال درکړم دلته یو سړی راغلی او موږ ورته وویل لا حول ولا قوة الا بالله عمل ولی دا ذکر شروع او دا ذکر څنګه ذکر دا هر ذکر خپل برکات خپل فضائل د دې لا حول ولا قوة الا بالله د دې متعلق حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې لا حول ولا قوة الا بالله كنز من كنوز الجنة دا خزانه د جنت خزانه د جنت خزانه په ختمي د دنیا خزانه ختمي نو دا لا حول ولا قوة الا بالله دا د جنت خزانه یو خزانه ده چې تاسو څنګه وایي چې مسلمانانو لا حول ولا قوة الا بالله وایي او تاسو په دې خبره باندې عمل شروع نو کله کلی تلاړي او تا وایي چې ما ته په نن په سبا کې خزانه ملو شو نو ته ورشتونه کړو ته ورشتونه ځکه چې ستاسو خزانه ته پیغمبر علیه السلام خزانه ویلې د دنیا د خلکو په خزانه د بادشاہانو غریبانو په بادشاہي هغه بادشاہ هغه په هوا باندې راغی شاهي چې راځي هغه خدای سړي غریبانو چې د خپل ځان دې بلاغې نه خبر چې د وخت وخت د دراوه هغه غریبانو په سړي خزانه عاشق طالبان پاک خزانه ملو شو صوفي سے پاک خزانه ده ځکه استاد خزانه ده د دوه جهان سردار مبارک خزانه ویلې ده او دا خزانه د دنیا خزانه ده چې ختم شي دا د آخرت خزانه ده او د جنت خزانه ده کنز من كنوز جنة لا حول ولا قوة الا بالله خزانه ده د جنت خزانه چې د جنت خزانه کې او خزانه ده د زبان ملو نو په دې شکر پکار دې کنه پکار الحمدلله والشکر لله دغه ذکر غوړي واره سورج یو ډېر کیفیت حالت بالکل بدل شو تک راځي ډېر شو درما ته وړي راځي څو ډېر بدن کو شو فرق راکړل بیا چې یو انسي شیطان دې بشو اته تاسو کې هغه د کوم ځای ته راځي او دې په صفه وینسي دې لري لا حول ولا قوة الا بالله ذکر راځي اسړې وي په دې په نیم ذکر کوي دغه د نیم ذکر کوي دا پورا نه دی دا خدا سوای لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم دا سوای دا پورا ذکر کوي هغه یې پټي مثال دی او یې کې دغه دې شي سبب ولانی دې شي ما دې ذکر راکړي او دا ته پورا وای ما لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم راشو یو صورت دی وی دعا نه پاتې هغه مخکنی پاتې شو د رسنۍ پاتې شو بیا بیا په دا مخکې بشان شو خړ خړ شو بیا د پخوا چې څنګه الان کما کان
اوس هغه څه دی لکه په خواجه صلی بیا باطن صفای لا ختم شو دا څوک به شي دا انسی شیطان د انسانانو په جامه کې شیطان د ذکر نه سړی واره شکه ولا پیدا هغه سړی بیا ما وایي ورو در پټکل نه دی مونږ د تدیم ذکر نه دی خو مونږ چې څنګه احادیث مبارکو کې د پیغمبر علیه السلام مبارک نه د خپل صاحبان راغلي او هغه طریقه باندې مونږ ته وښودل باقي لا حول ولا قوة إلا بالله بس العلي العظيم جديد دامر عمله ده دامر روايات دي ده سهيدي ده غلط ندي ولا حول ولا قوة إلا بالله دوي ودي ضرورة نيم ذكر موايا ده ذكر العلي العظيم خدود مبارك صفتنا كامل ورسلوه نبدا ندا خوشي استاد تا كما نسخه درکړی دا نو په هغه نسخه کې د ځان کمې بشي بیا وګوا چې څومره مساله مقدار دی څومره مساله واچو کله مقدار زیاتې کمې نو بیا په فرق راځي کې دي شی وخت سره شي چې خپل دا دی هغه چې علي العظيم بعض خلک موږ ته وایي حسبنا الله ونعم الوکیل ذکر کاوه چرته یو انسی شیطان دی بیخ شي هغه دوی نه کنه دا ذکر خدا څنګه دا حسبنا الله ونعم الوکیل نعم المولى ونعم النصير دا خدا څنګه هغه بیا راشي یره ایله سبحانه حسبنا الله ونعم الوکیل وایا انك يوم مفتي سيبي چې دا نعم المولى ونعم النصير چې ورسره له اله وکړه شي ما ورته قرآن شریف راواله څلور بس برارو باس پدې کې حسبنا الله ونعم الوکیل شتا او نعم المولى ونعم النصير ورسره نشته دې چې قرآن مجید کې څنګه راغلي موږ دا باقي نعم المولى ونعم النصير قرآن پاک راغلي خو هغه بیا په بل څه بارے کې راغلي نو کوم مشایخ هغه نسخه دین یې سره راوځيګه ودا استعمال کړو خلا خو موږ تعالی د حسبنا الله ونعم الوکیل نسخه کړی دا د نعم المولى ونعم النصير د انکار نکوه خو هغه دې سره نشته قرآن شریف کې حسبنا الله ونعم الوکیل مسلوره وسی بارک راغلی او نعم المولى ونعم النصير مبارک کلمات دي هغه بیا په دې بارک راغلي نو دې تاسو دیتا د انسانانو په جامه کې شیطانان ویل کېږي چې ته به یو کار کې او درته وایي دا وخت راغلی الله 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 د الله د علم غسل تاسو ما جواب راکړئ دا حق کار دی کدا بد کار د الله نوم غسل ګناه ده که ثواب د الله پاک نوم غسل دا د ثواب کار دی کدا د ګناه کار دا څنګه کښتا چې الله الله ویلو د بدعت ویلې دا بدعت نو هغه سره څنګه چې بس دې نه بس محمد الله لا حالان کې حدیث مبارک راغلی لا تقوم الساعه حتى يقال الله الله هغه پر قیامت نه راځي چې کله بوله الله الله دې کې چې الله لا ویل شي قیامت بدل د دې ټول کائنات روح چې دا الله تعالی ذکر کوي نو ګدارو دې اوستو ذکر دې لري نو کائنات مرشد قیامت بیا قائم شي نو موږ وایو دا مختار صاحبان د قیامت الله را اساني چې دا الله لا موي چې بزر د قیامت قائم شي موږ وایو الله الله ویل پکار دي چې دا معاملہ دا شی چې موږ په کې آخرت سره تیاری وکړو باقي الله جل شانه چې کوم ورځ د قیامت مقرره کړی دا هغه د چا په احتجاج باندې نه مخکېږي او نه رسوږي چې کوم ورځ په مقرره کړی دا چې هغه راځي هغه د قیامت ورځ د ټول باغی باندې ایمان دی الله الله ذکر دا ګناه نه ده دا بدعت نه ده نور ډېرې مسلې دي ډېرو کارو ته بدعت ویلي خو هغه څنګه تاسو ته نه وایم اسنه بیا خلق باندې سوالونه کوي چې لکه دا کار په بدعت تاسو له ثبوت دي هغه غریب له ثبوت دي نو تاسو په زمانه سوالونه زده او جوابونه بیا خلق ته نه خایي نو باغې کې ډېر خلک په دوکا کې مبتلا شي موږ مخکې د کتابونو ډېر حواله خلق ته ورکړو چې دا مسله دي کتاب دا په دې سفر په دې جیل
بیا مې یاره دومره ورته ما سانه وه پرېږده چې د خپلو کتابونو هم ویډیو سړي پرېږده چې هغه خپل کتابونه هم لږ وګوري چې دوی له پته ولګي چې دا مسلې په کتابونو کې شته چې موږ ورته صفحه نمبر هم ښایو جلد نمبر هم ښایو او د کتاب نوم هم ورته ښایو دا خو موږ ډېره اسانه ده بیا خو به د هغې نه سوالونه ورباسي او په خلکو به اعتراضونه کوي نو الحمدلله دلته کې چې څه کېږي نو تاسو دا یقین ساتئ که خیر د شریعت مقدسه موافق دی د شریعت مطهره موافق عمل وکیږي او من شر داسې عمل وي چې هغه د شریعت نه خلاف وي او څوک راغله مونږ ته وایي چې دا کار د شریعت نه خلاف دی او هغه خپله خبره ثابته کړه نو مونږ به په هغه سات د خپل عمل نه توبه ایستي او د هغه ملګري به مو شکریا ادا کړي او ورته به وایو چې جزاک الله کې چشم باز کوي خدای دې تا ته جزای خیر درکړي چې تا زموږ سترګې وغواړو مونږ ته دغه معلومات نو تا ته خدای اجر نو ان شاء الله موږ دا سړي شکریا ادا کوو چې د اصلاح یو خبره کوله خو دلیل سره خبره کوي دلیل سره بغیر د دلیل نه بغیر د ثبوت د دعوت او پیش کوي په هغه باندې عمل درآمد نکي الله جل شانه موږ ټول د استقامت نصیب کړي د درود شریف د سلسله کې زیات کوشش وکړي د قران شریف په خدمت کې کوشش وکړي کوم ځای نه کې درس قران نشته ملګرو ته پکاره چې درس راشي کوي سړی حافظ نه دی اوم د درس د قران شریف کې د ناظری درس کوي منځونه د خلکو ته صحیح دي کلمې د وتوفي د آخرت خبره د وتوفي ذکر او درود شریف ته توجه د خلکو پیدا کی نو که خیر د برکات الله تعالی ته نصیب او که تاسو وایي یا خدایا دومره کولو ګرا تراکا چې زه یو علوم جوړ کما یو جامعه جوړ کړم یو اسلامي یونیورسيټي جوړ کړم یو غټ جماعت جوړ کړم مسلمان اورا لس روپیا د خیراتي کې او چې کله کروڑ پتی شي بیا به لږ د خیراتي کې اوس چې څنګه کنجوسي بیا به تا لپاره فرمایشي دي یو ملګری ویره دوا په سبب فارم له مال دا ټول سبق ادا کی مجلس مکدا چې دا ټول علماش هغه بل پتوي چې زه خدای له درکې خدای سره خو څه کمی نشته خدای د سره کومې شي پورې چې کوم مکدا نو دا به موږ ته خانقاه د مدرسې لپاره راکړي چې د مدرسې خدمت به کېږي مېلمنو ګاډي به جوړېږي د سوري انتظام د ودسونو انتظام نو هغه کس چې چا د ټول ځمکې خواهش کړو چې دوا راته کوي هغه ورته وایي مدرسه په دومره ځمکه باندې څه کوي د لومړی سره دا غرانیت دی چې دا زر جیلو به فارم دې ما ته میلاو شي که ورته وایي په دې زر جیلو به کې به د لس جیلو به زموږ د مدرسې ته راکړي مدرسه په دومره ځمکه باندې څه کوي نو دله به وایو چې ته دومره ځمکه باندې څه کوي مدرسه کې خو ډېره ځمکه پکار ده نو الله جل شانه دې زموږ اخلاص نصیب الله دې زموږ اصلاح ما دې دا خبر اورا چې نیتونه دې حد ته رسیدلې دي چې د ځان لپاره څه غواړي او د مدرسې لپاره څه غواړي نو د خلکو چې دا نیت نو خبره به بیا خدمت وشي خدمت هغه څوک کوي چې په نور باندې مسکین او قرآن شریف خدمت راشي د دین خدمت راشي چې الله تعالی او خیر او برکت نصیب د دین طالبان حافظان واړو ماشومان دلته داخل شي چې قرآن مجیدونه یاد خپل کولو ته لاړ هلته جومات او مدرسه نور خلکو سره وه نو دی هلکانو څه چلو کو دی یو ځای کې کور سره خوا کې یو تامبوله کولو او د هغې لاندې به ناستو او د قرآن شریف درس را شروع د تامبوله نو تاسو اندازه ولګوئ چې بجلي یو ځای کې دي د اودس انتظام دي اوبه دي او د تامبوله سړی لګوي او درس کوي دا څومره ګرانه خبره ده خو هغه ماشومانو همت کولو دا اراده کړې وه چې که خیر موږ د قرآن شریف خدمت کوو موږ ته چې بل سبا نه کوم پیغام میلاو دی په هغې باندې به موږ د اخري سلګۍ پورې په هغې باندې موږ عمل به کوو نو دغه ملګرو هغه درس د تامبوله نه شروع هغې ته الله تعالی په هغه ځای باندې چت دغه انتظام وکړو او اوس درس پکې کېږي مزېدار نو خدای څه کمی نشته دی تاسو وسایل اختیاروئ د وسیلې اختیارو د موږ عقیده
ده خو موږ د وسیلې قایل یو او د هغې باوجود وسایل نه لرو دا چې کوم خلک د وسیلې نه منکر دي هغوی ټوله ورځ وسیلو پسې ګرځي دا چې کوم خلک د وسیلې نه منکر دي هغوی د بیا اختر راتلو نه مخکې غټې بېلې جوړې کړي وایي قرباني کی کاڼې مندرجات پته پر رجوع فرمایي موبایل نمبر یې ورته ورکړي چې خیال ساتئ وایي د قربانۍ سرمنې به موږ ته راکوئ دا سیزه وسیله ده که نه نو د وسیلې منکر ټوله ورځ او شپه وسیلو پسې ګرځي او موږ تاسو وسیله منو خو وسایل نه اختیار وسایل نه اختیار پھر اوس خدای مهربانه دی خدای پاک راکړي هغه یو کس یو سړی ته وایي یاره تاسو دربارونو ته ځئ هلته کې شرک نه وایي اولیاء نه غواړي پیران نه غواړي پیران څه کولی شي هر څه خو خدای ورکړي خدای سره څه نشته چې تاسو اولیاء پسې ځئ داسې خبرې وایي خدای سره څه نشته چې تاسو اولیاء پسې ځئ وہ کیا ہے جو نہیں ملتا خدا سے آخر څه شی دی چې هغه خدای سره نشته چې تاسو هغې پسې ګرځئ او د اولیاء دربارونو ته ځئ خدای سره خو هر څه شته نو هغه ملګری ورته وایي ته څه چې وہ کیا ہے جو نہیں ملتا خدا سے نو دی ورته وایي وہ چاہتا ہے جسے تم مانگتے ہو اغنیا سے وی خدای سره څه نشته وی چنده ورسره نشته وہ کیا ہے جو نہیں ملتا خدا سے وی وہ چنده ہے جسے تم لیتے ہو اغنیا سے د مالدارانو د سرمایه‌دارو د کارخانانو کورونو ته د هغې درشلو ته ځئ او منتونه ورته کوئ چې مهرباني وکړه مدرسې سره امداد وکړه دغه وخت ستا دا توحید کوم دی ته په رخصت باندې لاړ شي پکار دا وه چې تازه اودس یې کړی وې دوه رکعته صلات حاجت یې کړی وې یا رب العالمین زموږ مدرسې ته ترقي ورکړي زموږ خانقاه ترقي ورکړي د ملګرو خدای استقامت او اخلاص نصیبه کړي نو ته لاړې کارخانهدار درشل ته لاړې هغه ته وې چې شابه دې سره خپله وسیلو پسې ګرځي نو الله جل شانه د خپلو ملګرو امداد کوي زما د خبرې خلاصه او نچوړ دا چې په رب کائنات باندې کامله پروسه ساتئ موږ د توحید درس ورکوو موږ د شرک درس نه ورکوو زموږ الحمدلله دا عقیده ده چې الله جل شانه هغه زموږ مالک دی وہ مالک کل ہے کائنات اس کی ہے جو ختم نہ ہو کبھی وہ بات اس کی ہے اعراض وجود میں ہے قائم بالغیب قائم ہے بالذات وہ ذات اس کی ہے اللہ جل شانہ وحدہ لا شریک ہے مونږ بل چا ته خدای درجه څنګه ورکړو مونږ خدای دواړو جهاد سالار مبارک حضور نبی کریم رحمت للعالمین شفیع المذنبین صلی الله علیه وسلم مبارک دا غیر متعلق مونږ په خپل هر یو اوس کې دا عقیده ذکر کوو چې اشهد ان محمدا عبده ورسوله زه ګواهي ورکوم د دې خبرې چې حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د الله تعالی بنده او د الله تعالی رسول دی خو بیا نور خلک بنده څه ته وایي هغوی عام خلک سره حساب وایي زما ستا غوندې دی مونږ وایو داسې نه ده عبد دیگر عبده چیزې دیگر این شراب انتظار قوت لگا عبد بیده او عبدو بیده عبد عام چشی اغا چالوی چه منتظری او عبدو اغا سوک ده چه دا اغا انتظار کی اغا من مقلا مکان بانده اغا پارش معلا بانده من مکی آلو لحسری جدا اغا عبدو دا اغا عبد دیگر عبدو چیزه دیگر این سراپا انتظار و منتظر خبری ودی شوی دی تاسو معافی کوئی اللہ تعالی دی تاسو زور کا جزائے خیر کرکی او دا ناصر اللہ تعالی آخرت کی ضرورت پکا درود شریف عمل کری سمرم چنی اللہ تعالی نے طول دارین پسعادتون باندې سرفراز او علامات کی موږ تاسو الله تعالی د انسی او د جنی شیطانانو د وسوسو نه محفوظ وساتي استقامت دی الله تعالی موږ تاسو نصیب کړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين